چې دا متل دی څه په شرم د لنډي، دا متل دی څه په شرم د لنډي، کارغه غول خوري خو مخوکه بسنډي، تیارخور د خان د دره نه جاروزي، که مدام پکې خبرې ورمنډي، د مالدار سړي زامن سم خټکي وي، د غریب هغه نیستي کړي کرکونډي. د سمیلان راغلی شاعر د علي حیدر بابا شاګرد نورسید قریشي صاحب د پاره ډېر لاسونه وپړکوي، ډېره ښکلې جاربې لیکي، اوریجنل شاعر. پښتین ناس میلمانه او د دې کلي پښتانه وروڼه شاعران وروڼه ټولو ته د زړه د کومې نه زه سلامونه پیش کوم. زما وروڼو زما دا ساده غوندې شاعري ده او ډېر پوهېږم هم نه، دا خو تعلیم یافته شاعران دي که نه. زما یو روبایي ده، یوه خو درته یو دوه کتې کومه چې د بل ځای نو پاک دامن ښکاري، چې د بل ځای پاک دامن ښکاري، ورته صفا د چینار ونه ښکاري. پښتنو څنګه ښکلی متل کړی دی، د کلي لور خور کڼوېزه نه ښکاري. بله کته ده، بیا به شي آباده کارخانه چې کله ورانه شي، خو څوک به یې سمه نه کړي زنانه چې کله ورانه شي. بیا به شي آباده کارخانه چې کله ورانه شي، څوک به یې سمه نه کړي زنانه چې کله ورانه شي. جوړ ترنه ناسور شي طبیبان ترنه علاجه شي، چاله یې بند نه ورځي دانه چې کله ورانه شي. او بله کته ده، وایي بدنیتي د پښتون وینې کې ګډون دی، ځکه وروستو د قومونو نه پښتون دی. پښتانه اول په خپله مشر جوړ کړي، بیا یې وروستو شرموي دی، قانون دی. بله کته ده چې یریدلې د لاتې ته نه ټینګېږي، یریدلې د لاسې ته نه ټینګېږي، زیاتې خور د بل حصې ته نه ټینګېږي. د پښتون توره منلې ټول جهان ده، خو توره خرڅه کې پیسې ته نه ټینګېږي. روبایي درته وایم چې کوم ځوان کې ښه تهذیب غونډه کې وي، هغه زړونو ته قریب غونډه کې وي. ښه اخلاق خوږې خبرې نیکبختي ده، په چمن کې اندلیب غونډه کې وي. چې د نن کوي صفت سبا غیبت کړي، خوش تشي بد نصیب غونډه کې وي. ځوان سړی چې د اشنا پټګی پوه شي، جدائی په ترتیب غونډه کې وي. ځوان سړی چې د اشنا پټګی پوه شي، جدائی په ترتیب غونډه کې وي. دا لیډر وي چې کامیاب شي غریب هیر کی، بس تر اوټه حبیب غونډه کې وي. دا لیډر وي چې کامیاب شي غریب هیر کړي، بس تر اوټه حبیب غونډه کې وي. په درګاه د یار اخلاص د مینې ګوره، په دې مشک غریب غونډه کې وي. په درګاه د یار اخلاص د مینې ګوره، په دې مشک غریب غونډه کې وي. قریشي لکه پتنګ ته نظارېږه، یار چې ستا د رنځ طبیب غونډه کې وي. او یو غزل درته وایم، چاربې ته هم درته ووایم چې ستاسو چاربې ته خوښه ده. چاربې ته ووایم، دا زما یو چاربې ته ده. صحیح می دا بیان دی، دا دور را روان دی، دا پات محبت چې ویني دا به هم رکیږي، نیتونه به جنګیږي. صحیح می دا بیان دی، دا دور را روان دی، دا پات محبت چې ویني دا به هم رکیږي، نیتونه به جنګیږي.
مولان به ډلې ډلې پاټی شي خپلې خپلې دا کیږي به یو ځلې په کم پسې بزغلې واز نصیحت به د خپل نوم د پاره کیږي نیتونه به جنګیږي په علم به بردم وي عمل به پکې کم وي دنیا پسې به سم وي مطلب به رقم وي اقرار به ماتوي پوه شي په دې چې مې تاوان دی دا دور را روان دی فیدی لب اقرار شی تاوان کی بے انکار شی علم بن اعتبار شی منصب بریاکار شی سرند کمزور عدالت کی بخرسیگی نیتون بجنگیگی ولی بے لباسی تسبیح بے پلاسی ٹکار بتیو باسی خوالم با پی تیر باسی پڑ بمنافق وی گواشوے پی قرآن دے دا دور را روان دے ہر سوگ با میرانی پللم ببارانی ملکون بودانی ہر زیک بمکانی ناسا پا بسوکڑشی دریابونا بوچیگی نیتون بجنگیگی ناسا پا بسوکڑشی دازمک بروڑشی دا حق دیو بملشی حیا بگوڑشی چین با پا خیبر کشی پیدا شوی فرمان دے دا دور را روان دے چین باندې بجنگ شروع شي غدرنګ قومونه بشي تنګ په وینو بشي رنګ دا وای قریشي د جال بدی کې پیدا کیږي نیتونه بجنګيږي بل شاربه ته ولی راولی غزل درته وایم کنه خا چاربه ته درته دا لکوالی چاربه ته درته وایم دا لکوالی دا تچ ګوري ګوري دا تچ ګوري ګوري زړه مې شي لوټي لوټي اوخ کې مې ساس در پسې په حال زبون جاړم لکه مجنون جاړم در پسې مرما مرما هر وخت خاندې خاندې دغه خندا دل زوی مړی په ګور کې چپتی په شور کې جاړم د غما غما د بڼو لاندې لاندې قتل کوي سان دي نشتا په لاهور کې ډېر په زور کې یو ځل به زما زما چرته په وړاندې وړاندې عمر میں گران دے پسل دینا کلی کور کے سیز میں اور کے سترگی کلی تورے تورے پرنجو غٹے غٹے تچی مسکے شز پا دل کی اندرون جاڑم لک مجنون جاڑم دا تچی گورے گورے زلمش لٹے لٹے اوخ کے مساسی در پسے په حال زبون جاړم لکه مجنون جاړم